په دنیا کې مې ژوندون داسې تیریږي، کله ستړی یم ستومان، کله ارام یم، کله رنګ د زمانې را څخه واخلي، کله ښکته یم په تل، کله په بام یم. د اختر په ورځ د کلي جنکۍ چې زنګېتو ته د ټال وتړي نوبت، پابل سترګورې آواز وکړي زور دې ووهه چې ټال دې شي اوچت. ټال ته وخیږي د کلي نازنینه، شرنګهار شي د پاولیو شور شروع شي، په خیزکو باندې ټال تر تپې یوسي زنګېدو ته چې د پیغلو زور شروع شي. په خپلوار یوه په بلې پسې خیږي کړي کوښښ چې د اختر اول نمره شي، وي په ټنډه کې شین خال لګولی که همزولو کې له هر یوې ښایسته شي. یوې ناڅاپه په یو لوړ اواز غږ وکړ، جنکۍ هغه تیر اختر مو یاد شي، شي په ویره کې راغونډې په یو ځای، وایي څنګه به زموږ وطن آباد شي. هغه تیر اختر کې څو تنه ځوانان په دې لاره چې و یو کتار روان، یو چې مخکې نه له ټولو ځان وروستی کړل، بس همغه و زما د کلي خان. په سپېرو شونډو یې وویل چې واوره، دا نو ته، دا د باغچه، دا د ټالونه، له ما پات شو دا کلي، دا باغچه، نوره مه کوه زما د حال پوښتنه. زمانې داسې بدخویه خلک پیدا کړل چې به ما حلالوي او تا به وژني، په ګناه د اخترونو او ټالونو ما به دار ته خیژوي او تا به وژني. په ګناه به مو نه دوی او نه موږ پوه یو، خو چاړه به یې زموږ په وینو سره وي، په تکبیر به یې بریتو ګوتې راکش کړي، سره څېره به یې له تورې غوسې شنه وي. که په دغه وخت څښتن را سره مل شي، را سره چې وي قلم او یو کتاب، نو څېره به یې بربنډه کړم ملګرو، پاتې خلکو ته پاتې شي یو باب. زه په خپل مرګ باندې نه یم چې به مړ شم، یم په دوی باندې خفه چې دوزخیان شول. ما ته ځان لکه د المر سپېڅلی ښکاري، خو د دوی په حال ځورېږم چې بندیان شول. نه انګریز نه پنجابی او نه عرب یم، له دې پاکې خاورې جوړ یم افغان یم، په پښتو باندې جنت له خدایه غواړم، په ساده ښایسته یم پټان یم.